بسم الله الرحمن الرحیم. سبق نمبر سراجی کا 28. فصل فی التخارج. دا فصل دا په بیان دی کې د یو وارث د مانز نه وتل. تخارج یا تخارج معنا د مانز نه وتل. لکه یو سړی وایي چیرې تاسو د دومره خوراکونه پخه کړي دي کې دا پلانکای خوراک مو ته راکوي زه مانز نه وتلی نور د تاسو کام راغلو مو ته که زیات راغلو زه په دې راځي دي ته تخارج یل شي. خرج یخرج منه وتل دي تخارج ته مصالحت یل شي. المصالحة التخارج معنی واده. اصطلاح کې د دې معنی چې د تصالح الورثة على اخراج بعض منهم بشيء معين من المال دون كمال حصته وهو جائز. دو جائز ده. تصالح الورثة معنا د ورثه په خپل منځ کې صلح وکړي یو شي باندې رضامندي وکړي على اخراج بعض منهم چلو د څو کسون کمونه وځي بشيء معين یو معین شاعر کې دی مولولا دي ته چې نیل شي دي ته تخارج نیل شي. تخارج مطلب دا ده لکه کور کې کله سړی مړ شو باغونه پوتې ده پټای پوتې ده دکانه پوتې ده کور کمرې پوتې دي اوس دي کې یو وارث دی څه موشش سره شوق ته ډېر باغ سره دا باغ راکوي بس دی مو شو نور بقایا شون دي تاسو یې مور کې څه کور نشته بس دا دي تاسو وي دي ته تخارج نیل شي. کسې وسوته من صالح على شيء من الترکة که یو سړی مصالحت وکړي تخارج وکړي او سره منځ کې خبره جوړه کړي چې یو شی به راکوي من الترکة ته ترکې نه نو بیا به داسې طریقه وکړي که نه څه دې مسلې کې تصحیح چلیږي څه کله تصحیح ولیکي تصحیح نه بعد د کوم سړی څه منځ میراث نه وتلی دي حسابونه لرې کړي څه کله لرې ده که بقایا باندې تقسیم کا. پطرح سهامه من التصحیح تصحیح نه به دي ولا حصې وغورځوي لرې به کې سیټ ته به کې ثم اقسم ما بقي من الترکة على سهام الباقین کومه بقایا ترکه پوتې شه دا بقي کسانو باندې به تقسیم کې لکه د دې مسلې صورت ته که زوج و ام و عم لکه یو خاوند پوتې ده بل مور ده بل شه د تره پوتې ده په ده شی ته صورت کې موږ شه کوو په دې خاوند باندې شه راغلي وو مثلا مهر په ورباندې وو نو دا مسله شه ده مثلا که د اتونه جوړه کړي یا د شپېږو نه جوړه کړي دې کې څه کله شپېږو نه مسله جوړه کړي نو دې کې د خاوند بیا څه کېږي وځي منځ نه کومه دریم حصه ده د موته پرېږدی مثلا مهر وغیره چې په ورباندې بقایا څه کومې درې پاتې شي دوی به مور ته یې ورکړو یوه به ورکړي څه شي تره ته پاتې شي. فصالح الزوج دې ځای کې تاسو وګورئ د کوم خاوند د دې صلح وکړله چا سره دغو کسانو سره علی ما فی ذمته من المهر څه کوم د دې په ذمې کې مهر پاتې ده څه داره نه ما غوړی باسه نور شونه کې مزه نه یې وخرج من البین مانځ نه ووتلو فتقسم باقي الترکة بین الام والعم اثلاثا بقدر سهامها بقایا چې کومه شه ده ترکه ده د مور او د تره په منځ کې اثلاثا به تقسیم شي. اثلاثا معنا دوی حصې به مور ته شي یوه به تره ته شي بقدر سهامهما د سهامو مطابق. سهمان للام دوی حصې به مور ته ییر شي و سهم للعم یوه به څه شي تره ته ییر شي. یا بل صورت واخی او زوجة و اربعة بنینا خاوند مړ شوه ده یوه ښځه ونه پوتې ده څلور ونه زمن پوتې دي ای اوس وی ویلو چې چلو مو ته پلانکای شی راکړئ یا دوره حصه راکړئ منځ نه م زه وتلی نور تاسو پوه شئ میراث مو پوه شئ نو دا مسله چې جوړېږي تقریبا د 32 نه جوړېږي کله تصحیح ته وړی که نه نو 32 کې به داسې چال به مو وکړو څه اوه حصې به ونه وبسو 32 نه څه اوه حصې کله تو بسې د خو یو ځوی وتلی منځ نه مغه ته یې راغلی که نه 25 پاتې شوې 25 کې څه وکړه څه حصې به ښځې ته میلو شي د څلور حصې څه کومې څلور څه کله ونه لرې کړي که نه د 25 نه څه به پاتې شي 21 که نه درې زمانه پاتې شو نه هر زوی ته به وویسي ورسېږي 1 ساته ساته 2 ساته 14 3 ساته 21 او زوجت نه مثلا یوه ښځه پاتې د خاوند مړ شوه ده و اربعة بنین څلور زمنونه پاتې دي په داسې صورت کې فصالح احد البنین ای اوس وي څه وکړله مشوره مصالحت همده شی ته کمپرومایز سمجھوته یې ورسره وکړله مفاهمت یې سره کې وکړو راضي شو په دې باندې خبره یې جوړه کړله تخارج یې وکړو علی شی د یو شي په بدلې کې وخرج من البین د منځ نه ووتلو
نو فیقسم باقي ترکه بقیه ترکه به تقسیم شي علی 25 سهما 25 حصې به جوړې وي للمرأة 4 اسهم څلورو پکې ښځې ته میلاو شي 20 به پاتې شي ولکل ابن 7 او بقیه به هر زوی ته 7 حصې میلاو شي